الرحمن الرحیم السلام علیکم د خیبر سحر سمرهم ملګری دی ټول تړي ډیر سلامونه هیله لرم چې تاسو به روغ جوړی خوشاله به هفته به مو ډیر زیات پر سکونه او خپل تیر شوی السلام علیکم نجیب صاحب السلام علیکم څنګه یې تاسو علیکم الحمدلله الله ډیر شکر هفته خپل تیر شوه ډیر ښه شکر دی جی وخت تیریږي د وخت د تیرېدو پابندی چا سره نشته چې هغه به وخت رانیسی او هغه به وخت پل ځان ته ودرې ځکه چې مونږ د وخت سره سره مخکې مخکې روان یو دنیا ترقی کوي نجیب صاحب او مونږ چې څومره هم د ترقۍ په لور باندې روان یو دومره مونږ ته مسئلې لږې شانتې کریئیټ کیږي د هغې یو وجه دا ده چې څومره مونږ سره سمارټ موبایل دی مونږ په هغې باندې زمونږ نن نه څو کاله آګاه وو چې کوم موبایل لاله په هغې باندې مونږ نه پوهېدو بیا په آفس تاسو وګورئ کمپیوټر په هغې باندې خلک نه پوهېدو بیا ډیجیټل سیزونه راغلل په هغې باندې خلک نه پوهېدو کیمبریز چې څوم سیزونه دي ایم سی آر کې څومره سیزونه پراته وي په دې باندې خلک نه پوهېږي مونږ ته اسانۍ زیاتې کیږي خو چې څومره اسانۍ زیاتې کیږي دومره زموږ کارونه لویږي دا ولې مې نجیب صاحب دا مې تاسو ته وویل شازما حلیم صاحب یو زمانه وه چې خواهشونه وو د زموږ بالکل چې کور به وي ګاډۍ به وي دا به وي هغه به وي که نه بالکل هم هغه خواهشونه نن ضرورتونه جوړ شو هم اکه ضرورتونه زموږ غاړې ته راغلل غاړې ته راغلل بالکل اوس ډیر اسانتیا حواله سره خبره کوي اشتیارونه ورکوي دی نادر والا چې ګوري تاسو آنلاین شناختی کارت جوړول شي دو منټ مې دو منټ داسي داسي دا خپل خپل ایدیاز خو ورکوي خو تاسو لینونو وګوري بهر دفتر بهر ما خام پوری خلک ولاړي بالکل او لری لری نه کلو نه راغلي خلک بالکل او پتا نه لګي بالکل او فیسونه موالي بالکل ارجنټ فیسم موالي بیا هم څه پتا نه لګي بیا د کورونا ارجنټ فیس والی تاسو خبره نیمګړې وکړه ارجنټ فیس والی او په ارجنټ فیس کې د هغه نارمل فیس په شان ته تاسو لشنات کار په 15 ورځو کې او په 2 ویکس کې زیاتې اکه سي د لز زیاتې کې او اکه سي د لشنات کار لاس کې در کې خو فیس هغه تاسو نه ارجنټ والا والی نو بیا زوایم چې خلک ولی ارجنټ فیس ورکړي وجه دا خبره ما سره په خپل شوې ده لاست ویک زلاړم او زه چې کوم دی نو ادري دم او غي ماته چې میډم ارجنټ پکار دی مې بس ارجنټ هم جوړ کو د ماشوم دی یونیورسيټي خبره ده تاسو ارجنټ راکای دا د تیر شوی جمعې خبره ده پکې دا د جمعه هم تیر شلا اتر زو شو او نن بیا د خیر سره چې بود ده سبا بیا 15 ډیز شو خو لازم ما د بچی د شناختی کارت څه پته نه لګي نه خو وی چې تاسو ته به درې میسجز راځي یو میسج به راځي هغه به تاسو اګنور کوي دویم به راځي هغه به اګنور کوي په ترډ میسج به تاسو راځي او تاسو خپل لا تر اوسه پورې نه میسج راغلی نه څه مانو خپل بچی ته ځن خپل ازم ما چې خپل نن جګړه او کوم سره چلو کوم نه شناختی کارت په سر راوالم نه ما ارجن فیس ولې ورکاو بس دا زموږ بدقسمتي ده چې زموږ سسٹم کې مشینری خو ډیجیټل شو خو زمونږ رویه ډیجیټل نشو نشو اکا زور کرپټ نظام چې کم دی هغه باندې مونږ روان تاسو دا وګورئ کنه دا ریسنتلی زمونږ د عمر شریف سره کیس وګورئ تاسو بالکل بالکل سند حکومت ته سلام کو ماشاءالله چې کم اونریبل طریقې سره هغه د پارا فند فورن دا سه ریلیز شو بالکل د جهاز امبولانس هغه ارینجمنت وشو بالکل اخوا امریکا کې ورس ټریټمنټ د لپاره فورن رابطه وشو بالکل نو دا غي ته کریډټ زی او دلته زمونږ درانه فنکاران دنیا نه رخصت شي نو زمونږ دا منیسټر سیف کلچر والا دا کلچر منیسټر څو کوتي څه زې سیف چې کوم دی غو دوام نه کوي تاسو ته یو خبر وکم چې زمونږه دومره درون دومره غټ رائټر وفات شوی دی تاسو ته پته ده نظر محمد سیب نظر محمد سیب وفات شوی دی او ما د نظر محمد سیب په ټولو اخبارونو کې خبر هوټر زیات کم کوم خو چې کوم مونږه راضي 2000 پاغه کې ما د نظر محمد سیب لیکل لیدلې دي چې وفات شوی دی خو ما د منیسټر تعزیت نه لیدلې نه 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 دی راغلی چې هغه کم کم تعزیت نو او چوکاتې سوزای سیب ته زمونږ د کور سره او مونږه دا نه غواړو چې شوکاتې سوزای په کریډټ ته داسې کار وي سباله با مطلب کې ارچ مرګ منیان یو جی زبا برم ډیر نور فنکاران دی الله تعالی ټول عمر ژوند ورک غوي ور د ډیر شان تر کمی سمره بندیان ژوند دی نو چې تاسو بیا دومره مون نه کوي چې به زما به خدمات ټیک ته تاسو بداوي چې لکه تاسو به خدمات او سلاغستی سیدا ما به خپل خدمات او سلاغستی خو سخه مې معاشري لور کړی دی کنه بیا دی وای چې د پښتو خدمت نه کوي او چې د پښتو خدمت کوي دا غي سلاخلی تاسو چې کوم سلام لرا کوي هغه مون ته پته ده او تاسو کوم زمونږه
په کلچر کې زمونږ کم نوم دی یا په کلچر کې زمونږ کم نوم چلیږي یا په کلچر کې مونږ ته څه ویل کیږي هغه زویل نه شمان یار بالکل مونږ ته کم پښتانه یا زمونږ معاشره په کم سترګه باندې ګوري هغه اونیر نه شم ویل ځکه چې هغه ډیره بده خبره ده نظام چې لکه زمونږ منیسټر مونږ سره وګپو وګ ولاړ وی کنه نو بیا به د معاشري دا حق نو بیا به د پښتنو دا حق نو چې هغه به مونږ ته څه بده خبره کوله شکر الحمدلله چې اخبارونه شته زمونږ ځنې رایټرز داسې دي زمونږ ځنې آرټستان داسې دي چې هغه نجیب الله انجم صاحب شو یا زمونږ سید ممتاز علی شاه صاحب شو الله دې ولله ژوند عمر ورکړي سید سردار باچا صاحب شو د دین الله نو شاه بابی شو مطلب جاوید بابر صاحب دی داسې خلک شته چې هغه لږ د فنکار خبر راوچته کی او زمونږ فنکاران علاوه زمونږ رایټرز زمونږ مطلب کې اخبار والا داسې دي چې هغه زمون خبر راوچته کې نچته چته په دې اخبار کې مون کاغه د هالیوډ د بالیوډ خبرې نه بالکل دومره غټه غټه جی جی بالکل نو کترینا کیف په دومره غټ تصویر لګیدلې او د سروتلی او شاز مالیم په دوره شانته لګیدلې پچې شانته نو زم چې تاسو لک خپل فنکاران تا لک شانته ک تاسو خپل فنکاران ته لک دغه ور کوي نو زم ما په خیال چې معاشره به مول ور کوي بس چې زم ما رائټرز نه ور کوي زم ما منیسټر نه ور کوي نو تاسو نه نګورئ کنه دا ولی بیک فوټ ته لاړو زمونږ تھیټر لاړو زمونږ ټی وی لاړو فلم لاړو او هغه آرټستان زبردست آرټستان زمونږ هغه کم حل کی دي بالکل مطلب پنجاب کې اوس فنڈنگ شروع شو هغه ته آرټستان ته لګیا دي ور کوي سندھ کې لګیا دا تھی کوڑو ډیر کار کوي دي د پاره آرټستان د پاره زم لیلا زبری صاحب هغه سره ټلیفون باندې خبر شو هغه لګیا دي کوي خو دلته زمونږ د کلچر منیسټری پته نشته دامره غټ ډایریکټریټ او دامره سیستم او هلته کسان ناست دي دا څه کوي ټوله ورځ مطلب دا هلته نشترحال نه اسپتال جوړ کړو هلته ویکسینیشن هغه هغې دپاره خلک لګیا دي روان دي لینډ کې بار ناست دي او ادارې نه بل څه جوړ شو نو بیا بل چا نه به څه ګیله کوئ چې مونږ ته دا سهولتونه راکوي مونږ سره دا نشته هغه نشته نو دا غلط خبرې دي او دا دینه یو امپریشن جوړیږي نیشنل سطح باندې انټرنیشنل سطح باندې نو شوکت صاحب پلیز مطلب دا چې لږ توجه لګونې ورکي او دا لږ توجه نه جی توجه ډیره پکار ده او خډیره پکار ده ځکه چې تیرشي به حکومتونو کې هم توجه نو ورکړي شوی بیا تیرشي حکومتونو کې لکه زاغ ویم چې اوس بس د یو تن مخلم هو زه چې کله د خبره کومه د میا افتخار حسین صاحب لکه چې کله هغه سره صدغه نو بیا لکه ما به ځان پیژنده چې لکه شازمه شازمه د زکم څوک یم مینا شمس په ځان پیژنده چې لکه هغه څوک تغې ته پته لګیدا بالکل اشترال کې کار کېد نه ور سره ور سره آرټستانو ډیر هیلپ کول میا سره ډیر هیلپ کول د کې شک نشته سوچ کم دنه زمونږ منیسټر داسې ده چې کتي سوزه سه بوي چې ما په ډیر زیات خبرې وکړې بابي نسه زمونږ منیسټر داسې دی او سچ کم دنه پکې کرونا رااله جی زمونږ د کرونا خو د کرونا مطلب دا نه دی په ټوله دنیا کې کرونا ده خو ما د ټوله دنیا اکټیویټیز بندي ونلې دي بند نه دي اکټیویټیز خلق زی نن هم سکولونو ته زی خو هغه پکې خپل ایس او پیز فالو کوي بلکې انټرنیشنلی خو به قاعده فند ملاویږي د غریبانو د لپاره چې کرونا د وجه نه تاسو د قومي سملای دغه وګوري پاره کې فند ملاویږي د قومي سملای یو ورځ هم اجلاس چې کوم د ملتوي شو نه دي صوبایي سملای چې کوم د یو ورځ هم ملتوي شو نه دي ایس او پیز فالو کیږي په کار د چې موږ د کلچر سمره هم خبرې دي زموږ د کلچر سمره هم کار دي پاره کې دي ایس او پیز فالو شي زما غریب فنکار لري کار ورکړي چې کوم فنکاران لغونی اپتی غي لک خپل ځان لګټي سه 2 3 لور روپۍ یا زمونږ د دې چینل په جوابانی د دې خبر د چینل په جوابانی مونږ بیزیو د ټول لنجم سه بیزی دی ز بیزی هم داسې په ماشین نشم مینه شم ز بیزی شینو ماما بیزی دی داسې مونږ شاهد ملنګ داسې ډیر فنکاران راځي ماشاءالله د دې ځای په جوابانی او دې خبر ته خبر ته کریډټ زی چې سنباله سنبال کړي خلک راټول کړي راټول کړي بالکل فنکاران ډیر زیات دي نن هم زما غریب فنکار چې کوم اغه د روډۍ د پاره یا دغه د چولی د لګول د پاره غسر کې سینشته چې مطلب هغه څه چلو کې زکه چې سرکاري ټلویزیون پی ټی وی چې کوم د هغه کوم کار نشته او باقی چې کوم دین موږ سر نور چینل نشته موږ سر نور لاري نشته او چې په دې چینل کې څومره کار یا لته تخپی وای ځان لا د اسکار یو فنکار دی او تر پراخي کله بل د بل تر فراخي خو فنکار چې څنګه تاسو په خپل میاش کې هر میاش خپل بچو له فیسونه ورکوي د فنکار د بچو هم دغه سی فیسونه دي جی او د فنکار بچو هم دغه سی خواهش لري د فنکار بچو کور غواړي د فنکار بچو ګاډ غواړي نو چې دا نشته نو زما په خیال چې بیا فنکار شل ګور دی زه د دې صوبې او د دې خاوري فنکار ته
بلاسو بخپو فنکار وایم هغه بالکل د لاس خپو نه ځکه چې سرکار نشته غشل ګډ دی نو شل ګډ سړی او د کار ول سړی بسکه غبل لار کې ناسي غبل خیر غواړي نو لک شانتي زمون کلچر منیسټری کی چې سمره خلک دي هغه دې هم لک خیال کی زمونږ منیسټر سید هم خیال کی چې زمون فنکاران لګون ته کی بیزی شي وړي شانتي دمه وزم دمه پس پرازو خوګی ترخی خبرې بکاو کمی خبرې بکیږي چاسر بکیږي دا به دمه پس تاسو زلی بیام غتاسته هر کلی وایو خیبر سحر پروگرام کی څنګه چې دمنر وړاندې ما تاسو سره خبره کړې و چې موږ خبرې کوو چا سره بکو زب خپل ملمنو په جنګلو کوم زیات ټایم نه خلم زکه چې موږ باغی سره ډیر زیات خبرې کوو موږ چې غیدم لري ډیر زیات خبرو جوابونه راکې خو خاص تاسو کنه جی بالکل داسې درانه ملمنه یقین کوی چې ما سره الفاظ نشته دې لپاره او دا کریډیټ هم دا انیف بلوچ صاحب او دا زکی صاحب ته ځي چې دا زخوت انټیک مې یو فنکار ته یو بالکل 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 نو نن به مونږه خبرې ترې کوو جی هغه نه به هم خبرې ترې وباسو او ګورو چې هغه مونږ سره څه خبرې کوي ما تاسو نه ځکه بخنه مخکې غوښته چې خبرې به ترخی هم کیږي خبرې به خوږی هم کیږي خوږو خوږو خبرو ترخو ترخو خبرو د پاره به زه پېژندګلو کوم ما سره په څنګه چې کوم زمونږ ملمناسته کې تاسو ټلویزیون وګورئ کې تاسو سټیج وګورئ کې تاسو ریډیو وګورئ تاسو فلم په فلم کې پاپولر همیشا د ویلن رول لګ شانتی کریډیټ ماتم حاصل دی ما هم سره کار کړی دی نو په دې باندې دا غیر ډېر زیات شکر گزار یم ځکه چې د فلم په الف بی تی سی باندې زن پوهېدم او بارل چې لاړم دوی ما ډېر زیات ښکلی دغه کړم پوهې کړم نسیم صاحب د خدایو بخي هغه هم پوهې کړم بیا چې دغه ته رالو نو ما له هغه د فلم او د ټلویزیون خو ډېر زیات مختلف دغه یې کنه جی او بارل ډېر زیات هیلپ ما سره کړی دی زه ډېر زیات شکر گزار یم سر ناستې فلم سٹار ممتاز صاحب السلام علیکم جی السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت اللہ ویلکم سر برکاتہ جزاک اللہ کلیوایو جی ویلکم تاسو رالې ډیر زیات من تاسو تر کلیوایم ما خوشاله په دې شوم ډېر سه بعد مې ته مو لیدلې او ډېر سه بعد نجیب الله انجم صاحب ما لیدلو مونږ خو د بچپن راسه بالکل بالکل جی آرٹ کی دنیا میں کھیلتے رہے بالکل جی چې ژوند دی نو انسان په هر مقام باندې ملاقات کیږي صرف د دې لپاره جون او د جون لپاره صحت پکار صحت ځکه چې تاسو یو ګټ ته پراتی یا الله دې نکي صحت هم خرابي او چا سره ملاوي دین شي غم ټک نه دا صحت بیا جون یا جون نو صحت دا ضروری دا ډول څه دونه ضروری نو شکر دې چې مطلب ملاوي ګم اوس چې کوم ملم په جنګل کوم داغي ملم و تاسو ګورئ روزانه په اخبار کې چې تاسو ګورئ شو به صفا همیشه دا ما چې مخکې خبره وکړه چې لکه زمونږ دور وړو کې تصویر لګیدل زما خوړو لګیدلې د چا لګېدلې ولې لګېدلې دا تصویرونه ولې راغونډۍ مونږ لډېر زیات اهمیت نه راکوي خو زه دا نه وایم چې دوی نه راکوي زه دا وایم چې زمونږ منیسټر نه راکوي دوی همیشه شازمه هم دوی دغه نه روچته کړې ده مینا یې هم روچته کړې ده نوشابه یې هم روچته کړې ده جاوید بابر نجیب الله انجم هر ځل چې زه د شو بس پاڼه ګورم که وړوکي نه وړوکي کار خو مونږ کارونه کوو نه مونږ نالایکم نه کنه جی بل خلکو له مونږ کارونه هم نه کوو خو دوی همیشه خپل خلک سپورټ کړی دي دا شروع نه دی ته دا کریډیټ دی زمون بالکل کی پی کی آرټستانو ته چې سامره دی پروموټ کړی دی ډیر زیات دی کې اس هغه نشته شک نشته ډیر او ډیر خطرې کې سره بالکل هغه پریزنټیشن دا د دې لپاره نوم چې دی ماته مخامخ ناسي دا بغیر دې نه مونږ ان دې نه مخکم خلک راغلي دي دې نه مخکم دي زه د ډېر زما بلکې اوس موجود دي بلکې زه وینم واخلم ځکه چې زه دوی سره خبرې کوم زه باغی کې نوم واخلم ځکه چې زما یا د بل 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 یا زمونږ کوم آرټستان دی هغه چا چې نه دی پروموټ کړی یا هغه دا لکه زما به یو ډرامه روانه یو زه نیم پکې او پاغه کې واغی یو نجیب الله انجم صاحب روانه بس نجیب الله انجم صاحب پوزیشن بس ورپسې چې دا سه ډیر زمونږ اخبار ولې چې کړی خو یو زه د امجد هادی یوسف زې ډیر زیات شکر گزار یم چې هغه نن زما پروګرام ته راغلی دی اړم بنې دویم زه ډیر زیات شکر گزار یم چې د شو به سمره هم ملګری کاوډ کې نوډ کې آرټست ته کاغټ نغټ ته دی پروموټ کړی دی السلام علیکم وعلیکم السلام السلام علیکم وعلیکم السلام مال لپاره خو دا غټه اعزاز خبره چې نجیب صاحب تاسو
نن ما سر و خبری کوی او د دی سایډ کې نه سو ځان له خوان دی او نن بزستا سو جوابونه کوم مخ تاسو زما سوال نو جواب را کولو نن وګورو او تاسو کوم خبری وکړې به جواب بیا تاسو ته پوسو کو نو بیا ورا کوم چې داس ضرور جی حدیث ماشاءالله کم نظر ګوري هغه وخت ماشاءالله چې سوخ دا کار زبردست هغه هغه وی کنه چې بلندیو پر تھا پیک باندیو پیک باندیو ها تاسو هغه دورم لیدلې د زموږ د ټي وی او د پروګرامونو په حواله سره او نن تاسو دا کم نظر سره ګوري مطلب څه دې کې څه امپروومنټ راغلی دی ټول ناول خصوص شکر چې تاسو زه دې پروګرام ته راوبلم او بل خبره دا ده چې افسوس په دې راځي چې کله مقابله نه و نو دلته خکار کېدو یعنی کله یو چینل وګڼه پی ټي وی نو داسې کار به کېدو چې اوسم زه یادوم اوسم منګه ممتاز سره تاسو سره ما بابی سرم دې باره کې خبره کوله چې هغه کار اوسم یادېږي لګیا دی ولې چا کې محنت شیو آ په ټیم ورک منې شیو آی کې ګپ نو لګېدلې خو وخت سره ټیکنالوژي ترقی وکړه خو تاسو یو خبر وکړه شروع کې چې هر څه ډیجیټلایز شو منګه یې ډیجیټلایز نه شو منګه ټیکنالوژي مینول باندې روان مینول باندې روان یو جی اوس هم تاسو څنګه کار پیخي کنه الله دې دفتر اوس بابی مې یو خبرو کنه نادرا کې چې داسې حالات مې دي کنه نو جی تاسو ورې چې هر څه آنلاین دي بس آنلاین ملایوي کی نو الا پر وتا سو هغه شند خواريږي نو چې دار وایې نو دار وایې دلتم د جی بالکل دلته یعنی وخت سره دو ځان برابر کړه نه دي نور انډستریانو ځان ایڈجسٹ کړي چې بي اوس کیمرا داسې طریقه باندې کار کوي پیشکش طریقه داسې دا داس روریانی چلےږي داسې طریقه باندې اونه جی منګه بساغي انختی واغ غسن 80 کې زور فارمولا زور فارمولا دا واو خو زه افسوس پدې کوم چې نن سبا د پوخانه ډرامې لګي پیټي ونه نن سبا کو پوخانه ډرامې لګي جی نو هغه کې ما یو شی نوٹ کو چې ډرامه سیریس بم وخوای کې به هیومرو یعنی هغه خندا پکې بس نه سو ایلیمنٹ وو نو زه پوه شوم چې دا اوس فل پیکیج دی چې به دې کې تاسو ته خونم کیږي دې کې تاسو ته بار تفریم دا دې کې تاسو له میسج هم دی خو نن سبا چې کوم ډرامه پیش کیږي زه بس ټایم حیران شوم تقریبا 95% ټول کریپ زه هم چې کریپ دی سبجیکټ یو دی نشت سبجیکټ یو دی چې بس هغه خواخي او د انګور جګړه ده او نن سبا په الله دې معافی راکې رشتی بالکل تباہ و برباد کړی شي دس یا ډرامه سړی بل واده کړای یعنی یو سړی به دوخزی به یا به دوخزی په یو سړی سره دیږي بالکل یعنی یا به دوا لکان یو سړی یو جنې به یعنی ټول دا ډرامه دا او ردا چې رشتو تقدس بیړه غر کړه او دا ډیر خطرناک پته نشي دا دو سکه لګیا دی دو مطلب سره دا معاشره کم طرف ته بوزي ما رز خبره کوله د جی ایم صاحب سره د پی ټی وی جی حالکه دا خو یو داسې دا زمونږ یو مدر انسټیټیوټ بهشک ما لري دا سکیږي لګیا دي نو زه حیران پریشان چم هغه وی ګوره سم هغه مجبوریت چې ما وکړه زه چپ شم چې وی سکریپټ سیکشن نشته دی سکریپټ سیکشن ما لري دا خو داسې مثال شو چې شپې کې تاسو روانه گاډي کې او لایټونه نشته او پروین کمیټی نشتا چې اونیت لو نمخ کې هغه اپروف کوي ډراما چې اوکې دی اوکې نه دی یا سفارد دی پکې ایثار کو سوری نجیب صاحب مې به انټرپ کر سکتا ہوں زه راځم تاسو لرا زه راځم تاسو نو زه حیران شوم چې دې هاته رسیدو او بیا پروډوسران ما سره نشتا درې پروډوسران دي هغه مطلب ایمچور زه ډیر پریشان شوم مالې واقعي بیا خو ادارې او دې معاملات باره کې مونږه هیڅ خبره نشو کوله بس خالي دا بلډینګ ته به بهر نه ګورو مونږه نو عمده که خبره ما اوس ممتاز سره کوله چې دا واحد اکټر ماشاءالله ویل ایجوکیټډ ګریجویشن دی کړیو جاب هم دی کول او د خپل علاقې خان خوانین مطلب خپل سردار دی د خپل علاقې بیا ماشاءالله دا خپل تحصیل ممبر شو تحصیل ممبر شو د دې مسز روبینا صاحبہ هغه ماشاءالله ممبر وا او ما ته یادې کی چې دې تا سرکاري ګاډي ملو شوی او د ډیسټریک کونسل لاغه پنیاله نو دې هغه ډرامې کې راوستو ډراما کې دې سردار جوړ شوی هغه ګاډي وردا ځغه ګرځې دوه بعد اسکرین باندې خو راتله نو نیگیټیو هغه آس پاس خو وی کنه خلک داسې نو خو شکایتونه شروع شو خو اجلاس کې
چې دا گاڑی تاسو سد پر اور کړي او دا سد پر شوبالي کیږي لګي هغه دې دا پر پرابلم جوړ شو نو دی بیا یقین کوي خپل جاب هم دې شوق کې پرې خې دې هغه کنسرشپ هم پرې خې دې دې حدا پورې چې منستری وته ملو شو گورنر سے وته ویل چې او باقی خبره به دې سره کو او ممتاز سے تاسو سره را واچي چې دا آیا ما سره غلط خونه وي غلط ویلم نشی جی او کوم وای نو زب سو وای الله تاسو خو اوسم لګیا وی سی واسه آی ام سوری تاسو خو میکټر یو نجیب الله انجم صاحب کنه پتہ نشته او دا شازما حلیم صاحب ده ها بی بی ما ته سوال جواب راکې شو کړه دا غټه خبر ما اوس ټلویزیون کتلو او په ای وی ٹی خیبر باندې سه پروگرام روانو هغه دواړو اکټرون ویل سي چې یار فرنکه وګه دې فرنکه اکټر داسې مړ شو او فرنکه اکټر مړ شو دغه میسز په تاکال کې خیرات غوښتو هه دا خو د فرنکی خزه خیرات زه ته پوسټر نه کومه آیا دا اکټر یا انویژر یا شاعر یا ادیب رحمان بابا شو علامه اقبال شو بل شو دوی روټی دې پر دغه شاعری کوي اداکاری کوي فن مصوری کوي چې اې دې کې به ماته روټی ملاويږي نو ناٹ ات ال انر سټیسفیکشن اوکے ماته یو غره کې تاسو اوس خبره کوله چې شوکت یوسفزئی صاحب شوکت یوسفزئی صاحب هغه ستا انفارمیشن منیسټر د کلچر بالکل خپل اکټر جوړې دو جوړ نه شو خدام موږ ته پته نه و دا موږ ته پته نه راکړه ماشاالله تاسو یو کیو راته راکړه دا اټلا تاسو راکړه وګورئ هغه اکټر دې شو خبرې وي انټرویو کې خبره لکه څنګه آصف زرداری صاحب چې وو پریزیډنٹ یو سو فلمونو کې رالو صاحب فائټر وو مطلب ویلن سره وو مراد بچپن رول یې کړو وای مراد بچپن رول او کړو آصف زرداری اکټر هیرو جوړې دو جوړ نشو دیکھو شارٹ کٹ رہا ہو شوکت یوسف زئی صاحب ایکٹر جوڑے دو ایکٹر جوڑنے شو آہو ہے بل کٹو ہلو ماں تا دہو ہے چھے ایکٹر پا بارے کے بعد شوکت یوسف زئی تو سب پتہ ہی شاعر پا بارے کے بعد شوکت یوسف زئی یا محمود صاحب تب سب پتہ ہی چھے دا کم خلق تھی دا دوی فیلنگز دا دوی محسوسات دے حد پر اتلی چھے پا آسمان بانے کرپ کڑو پوشی برا نو دے دلتا ہو خان دی Because we are in measure. علامہ اقبال چې تاسو سره خبرې کولې رحمان بابا چې څه کولې نو هغه له ځانه کولې هغه فیلینګز دومره به وو چې دې ځنه دا به وخندل چې یار چرته باران را روان دی گھنٹې نه مې دو کې به باران شروع شي هغه څه وجوهات وو محسوسات وي مونږ ایکټر په محسوسات باندې تا ته به منیسټر انفارمیشن څه درکی خیرات بھیک تا ایکټر مړ شو مړ شو بالکل تا د نننه چې کوم غ انسان دا هغه خو ما قتل بالکل بالکل ویری رائټ اوس پته ما ته سره کې نجیب صاحب ما ته کم کریکٹر پلی کی ته کم کریکٹر پلی کی مونږ روټای دې پر نه کو خو هغه اکټرانو ته ما لګ داد ورکړلو چې یو خبره تاسو ډیر خو کړل د منیسټرز وغیرہ چې وی کنه دې کې نه فرعونیت وی با خدا ان ایوری ون دې نه فرعونیت چې په چیر کې نی Now I am the big one and you people are dann de ki ni the chair ki chair ki bhi ji no the chair de mat ki kan khat te wa chi kan na ka chi kam zaim ki na ki man de minister lum likale kan ji yaad cham whatever the mpa nu mum likale ya yo mamuli sha yo khabar ada kan ji aga chi aga ta ta kursai milaw shin bas afir ghoniyat pa khala hash no mat al bas ma aga ki kursai kasur na de da dna ki kasur da kan ji to ke na ma ab ya ham theek hoye da ham theek hoye zab dwara wale chi ta ham senior most person hai da yo kon de ji ji chi ikhtiyar cha ta milaw شي کنه دغه اصلای نه پس پته لګی یو خبره دا خبره جست ا منټ سوري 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 ته شي کنه مونږه ټوټلی غلامانه ذہنیت مالک بالکل زدا ورست ورزو کې تل او مسواد تا سوري ته شي سوات شوټینګ ته لاړو به دورځ نو هغه لاهور ولا ټستان لاړو دورځ مونږ نه ستو بیکار نو ما سوچ راغو د سیدو بابا سوکو د سواد قوم سوک دے د والی سواد سوکو دا څنګه ان شو دې قوم ته نو زه دا چې لاړم لاړم سیدو بابا دربار ته لاړم ملته مې سو جهزه مې زه واخښ ټول دعا مو کړل بیا ته کم خلکو غینه مې تپوسونه شروع کو دا سو کو دا فرانکیزه نه راغله او دا فرانکیزه نه راغله ٹھیک شو جی
سواد قوم یو غلامانہ دے والی سواد ڈنڈے دلان دے یو قوم خبردار دا پر روڈ غاڑا ون ادا تا دم سٹک کو کٹ کر مشوے کٹ کو لے نن چ گورو چ یار سن 70 نوالا او نن 50 سال کے دنن چ ایوب خان دا پاکستان سره شامل کو 50 سال کی دا قوم ترقی وکڑا کدا تنزلی کے لاڑو سواد کے ونی نشتا کٹ شو والی سواد لاڑو لوکاں پاکستان جوڑ شو پاکستان کے ایڈمنسٹریشن نشتا دا تو دیدا مطلب دے چ مونتا اغا نظام سوٹیبل ہو سوٹیبل ہو ڈنڈے والا ڈنڈے والا ڈنڈے والا روڈ پر گاڑا ڈبی التا ڈبی روڈ پر گاڑا باندھے ہم جیسے بالکل ٹھیک ہے روڈ پر گاڑا باندھے تا حاجت تن شیت لے ہاں بالکل صحیح دا چوک معصوم دے نشوے کے نولے چھ امی ز سو سو کوما روڈ پر گاڑا والی سوات ما پتہ ول گن وغا ڈنڈا دا بدر پس چھ درا خوف ہو دا گی خوف دا قوم بالکل سوات یو جنت نظیر ہو او مونږ غوري دا غواړو ګورو سر هغه ما ټو دی پوینټ تا جی سر دا غلام قوم په 50 ایئرز کې دی وتا تا صدر کی 50 سال کې خو بده خپل هغه غلامان زین لري کوي د کبي او کیوراسټی بیا وسیرا زی او دی و بیا قوم ته یو نقشه ور کوي چې جی دا شاید علامه اقبال تا ته تصور در کوي چې وی یو داس سټیټ جوړ کوي تاسو چې کوم هغه کې ازادي سره تاسو خپل اسلامي رسومات مناو کولای شي اوکے غوا لالا ولا شروع اپا اختر باندے انڈیا کے غوا لالا کرنا مسلمانان حلال ز بریک باندے زم جی خبر ډیر زیاتی خولی دی زنه غړم چې وی لټ سٹاپ هم ورکم خو مجبوری ده موږ بس بریک په مخلو وړ شانتی دماغ خو دمه پس بیا را دی بیا تاسو خبرې کوم جی گران گتن کو زلی بیام گتا ستا ہر کلی وای زمگا شو نن لگا فل فل لگا دا کنا جی سو گرے ماشاءاللہ منگا بڑے زیات خبر فل انرجی سرا ډیر زیات انرجی نن لگا نن بمون لی خبر کو خیر تاس خپگی زوڑ یادونو حوالے سرا داڑا یادونو چکن کی ہا منگا تا تکو ام جی دادی ناس تے او ز زما ټول عمر لگا پزان می سے پروا نشته زګه چی ما ز اکثر په انټرویو کې دا وم چې زما به صحافیان سره نه لګیدا سوري سوري ټو سے زما نه لګیدا خو به زما پکور کی واده یو وا صحافی سره نه واده زما صحافی سره کی زما باندې لګیدا او په دې دمر موده کې په دې دمر موده کې لکه یو صحافی راغلم نه دلکه په پاکستان ټلویزیون کې پینځل شل کالو کې یو صحافی نه راغلم نه انټرویو نه راغلم نه ما چاله ور کړی دا هو چکل عقل زما په جن کې را لنه رو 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 بیا ما صحافیان دغه کړه لکه ډیر خخه احتشام تورو سے زانتا بسوی آغا با خوصم زانتا سوائی بارل زمان گا دیر خمل گرے زمان گا دیر خدوست تے زمان گا دیر خرور دے حدیثی ما اکثر دا سیلی دیلی اوز اکثر دا خبر رکوم چی تاسو مطلب کی دا بل ملک چکم دا غد زمان دا گوانڈی ملکو نو دا غی تصویر بل لکا غٹ لگی دلی دا غی دا فنکارانو زمان با دوم را غٹ فنکاری لکا نشابہ بی بی شوا یا اللہ دیو بغی صفیہ رانی شوا یا رانی اندلیب شو مسز شمس شو مسز ستار شو چې څومره مړي دی الله تعالی دی بخي سوک چې ژوند دی الله تعالی دی خصاتی او یا زمونږ اوس بنا شمس شو نجيبه فیض شو مطلب سروت علي شو دا ټول دا تصویر به داسې دور لګیدلی پاسپورت سایز او هغه به دومره لوی لګیدلی دا ولی اول خدای چې زمونږ د خلک بدقسمته نه وګوري او بل دا چې زمونږ اخبار پالیسی کې یو مصیبت ده او د دې په وجه باندې ماته کافی ځل نوټیس میلاوي شي دي چې به ته ولې لوکل فنکار پروموټ کړې مې جنو د اخبار تاسو انډیا ته لګای دا تاسو لاس انجلس ته لګای دا خو به خبر اخبار دی دا به پوره صوبه کې چلیږي نو د دې کې چې خپل فنکارونه لګوم نو دا وړو کې تصویر باندې به ماته نوټیس میلاوي تا ولې دا تصویر لګولې مې جنو تاسو څه مطلب سره دې خبرې نو یو ځل ما د عالمزه مجاهد تصویر لګولو نو هغه اخبار مشرقي مزاغټه نو هغه مشر چې کوم چې اوګه ته وي یې کون ہے منه کې چې تاسو دینه پیژنې اخ به ډیر افسوس خبره ده کنه پیژنې ای ولی ولی مجید اسماعیل شاید قاضی مولا سیم نه پس دې سړي خپل نوم جوړ کړی دی خو نن زبا نور څه نشته دا سی ڈی میډی کی کار کوي او ٹی وی کی کار کوي مې چې تاسو دینه پیژنې دا خو تاسو بد قسمت دی مې چې زه خو پیژنم کنه زه ټول فنکار پیژنم نو هغه ټول لوکل کوي مې چې زه خو به کومه
وچ زما سره تعلق دی هر سړی راضی هر چا سم مسئله خو چی به مال موافزه نه ملایږي مال ډرامه کې کار نه ملایږي نو دا خبر یو غریبان به چاته فریاد کوي او مستاسو اخبار مطلب څه دی دا اخبار خو بیا لوکل تاسو بیا یو خبر ملګوي کنه منیسټر خبر خو لګوي د ایم پی خبر لګوي گورنر لګوي وزیر لګوي نو دا تاسو دومره سپخکاری نو دا شوکت یوسف زیدا ریسپانسیبلټی نه جدید پر خبرو نو بکار خدا جی زما خورور د زو زیات سم نه خو زیم چې دغه کم زمواري ملاوي شه هغه نه خو نه نه خورور خو بل خبر نه دا بالکل پکار هغه پکار لچې دی کې توجه ریسپانسیبلټی او جاب یو دی حواله سر زیم چې ما تخکاری کم کس چې هغه سره دی هغه دی انفارم کوي نه چې بي دا سوک مړ دی سوک بیمار دی یا چا ضرورت دی کنه نو دین خو دی هغه خبري او پکار دی چې هغه په بیا یو چن ور دي دا دي چې د نظر محمد په مرګ باندې ډیر زیات خفه شي مچ مطلب کې دا وي ډیر خفن هر لحاظ سره لکه هاو او رائټر دی رائټر دی کوم زبردست بهترین او لکه زما یو منیسټر زما یو مطلب کې دا غي طرف یو خبر وړي کې شان نه چا دی حواله سر زمانه مجي می افتخار سه بالکل ول چاغو ما خدای دې کړو کنه چا جی یعنی هغه ټیم کې تاسو په دهشتګردي پوجا منه سوال نه پیدا کیږي چا شو سکول خړې شي سرګرمیان خو نه جی په منګه خپل کلچر جرنس فورم په ثرو منی یو پروگرام کړو یاسمین خان په یاد کی جی جی په هغه ورځ مې دوه دما کې شي وی نو منګه یې ریدلی مو خو هغه یې یاره وکړي نشرال ډکو او میا سی بیا مرغله هغه پروگرام کې ته تھریټ سوم پای نه زبر اعظم تاسو له یعنی دا کمټمنټ و دا غي نو د سی کمټمنټ ما سورت سے یو کی معنی دی دلې اوسن دی دور کې خوچکل نه دا پی ٹی آی راغله نو پته نه لګی چې دته دا خلک بد ښکاری یا د دې سه اهمیت نه لري ورنه دا دومره اهم شی دی دا یو ښه هتیار ثابت دی شی ټول دنیا کې زمنګ خو دې ته ټون نه لاندې کده کیږي چې پته نشي دا کم قوم دی سر نن سبا میډیا وار روان دی میډیا وار روان دی او دې کې میډیا اهمیت بالکل دی ډډ کو ډډ کو نو دا وګوره کنه هغه خلک بالکل شاته کو د دې دومره ښه استعمال جوړېدو شو یعنی تاسو دا نشته راه جوړ کړی دی د دې څه فائدہ ده اسی بلډینګ دی اوس پکې هغه تاسو خبرو کو ویکسین پکې لګي یعنی مطلب دا شو نور ځین نو تاسو پکې ویکسین لګارو شو یعنی هغه څه پاتې نو شو یا پکې سیاسي جلسی یا اوس پکې ویکسین او کلچر ډایریکټر پورې خبره شو سر نو خپه نشي هغه وی چې یره بس دوه راتلې مونږ ولا پیسې ورکول چې دوه کار مارنه کولې وای چې کار کم چوری روانه ده اګه پی ټی وی دی او کلچر ډایریکټر دی اغه چې بس پیسو لندین وی چې راځي ولې چې کار چوته و چې پروجیکټ کول دي سټیج ډرامه کول دي دا پروګرام کول دي دا کور سوال نه پیدا کیږي اغه من ساړو به راشي چې خدای دا بو جوړو اول کوشش دی چې دا کینسل شي یا دې بالکل ختم شي جی نو چې دا سوچي نو تاسو به سره لري دوه د کلچر لپاره کارو کی دوه فنکار لګارو کی دو بووی چې زونګه په جیپ کې پیسې راتلې یعنی 500 چک په 3000 رفنکار یا 2000 غې له 2000 زما نو دا لبر روانه ده نو تاسو دې کې بس سو وې چې څه بووی چې دا معاملې روانه دا معاملې روانې ما ته دې کې ممتاز جیب سره حواله سره چې هغه خو موږ ډرامې بکولې دا مر کمیټډ بوو کړه یو خدا و چې بیچلر لایف او پروډوسرانم بیچلر رائټرم پروډوسرانم پورا انوالومنٹ زمو ڈرامے اڑخت بہو جاتا نو با اگے گھٹا وجہ سو اجی من ٹول پ فرنٹ ڈور بند رہ گلیو فرنٹ ڈور بند رہ گلیو با کدا با آڈیشن کے دو ستا ساؤنڈ چیک کے دو ستا لکس ستا اٹھنا باڈی لینگویج ستا موومنٹ ستا باڈی لینگویج اوکے او سدا پروڈیوسر شاتنا پیسے میں واخش تلے اللہ بس اے بی بی تو ہیروین ہے مین خا سبانے شوٹنگ ترازا بس تو مین ہیروین ہے اللہ کہ یہ دوتا سیرونا ورکا گھٹ گھٹ مین ہیروین میں راوڑا بس ٹھیک ہے آپ کو شوق ہے ہاں بس وہ ترکی والا ڈراما چل رہا ہے نا آج کل وہ سیٹ وہ چار بیویاں چھ بیویاں وہ چھوڑتا ہے وہ کریکٹر میں آپ سے کرا رہا ہوں وہ چیک جو ہے نا وہ میرا ہوگا ٹھیک ہے ہوگا جی نجیب صاحب راوڑا اللہ کا سائن کر دینا پیسے نو مات ہوئے چھ ستا ڈرامے بس سنگ چلی ستا ٹول منافقین رال پا دے کے جمع شو انڈسٹری والے ختم شوا انڈسٹری والے ختم شوا انڈسٹری وجہ دادا ما بلو زغوارے دو فواد چودری صاحب نے کہا ہم انڈسٹری کو دوبارہ چالو کرنا چاہتے ہیں میں نے کہا فواد چودری صاحب میں سوشل میڈیا پہ ایک بیان دوں گا فواد چودری صاحب آپ ہالی ووڈ سے ایکٹر رائٹر بھی وہ کریں امپورٹ آپ انڈیا سے ڈائریکٹرز اور انویجرز اور شاعر ادیب بھی امپورٹ کریں کیونکہ ہم لوگ جو ہیں اتنے منافق ہیں
कि इंडस्ट्री को डबोने वाले तो हम खुद हैं। बिल्कुल इसमें कोई शक नहीं है, बिल्कुल ठीक है। मैं गवाह हूं ना इंडस्ट्री पे 35 इयर्स, सैयद नूर से लेके और आज तक इंडस्ट्री किसने डबोया? बिल्कुल मैं गवाह हूं। मेरी जीवा फिल्म चली, जी जी जी, वो मैंने तुर्की में चली। तुर्की में लोगों ने कहा ये मुमताज़ेब कौन है, उन्होंने लेटर लिखा सर हमारे पास आ जाओ। ठीक है, आपके सेंसर बोर्ड के चेयरमैन ने लेटर लिखा और उसने लिखा मैंने फर्स्ट टाइम अगर कोई एक्टर स्क्रीन पे लगा वो आप हैं तो मेरा सलाम कबूल करें। नसीम खान को लेटर दिया, ये मुमताज़ेब को दे दें। सैयद नूर जब आया तुर्की से उसने कहा सर मुमताज़ेब ये एक्टर तो अफगानिस्तान से आया था और एक बम धमाके में उड़ गया, फौत हो गया, तो लिहाजा वो फौत हो गया, हम कैसे पाकिस्तान से तुर्की भेजें। ये हाल है, ये जो आपका अर्तुगरल चल रहा है इस करेक्टर के लिए मुमताज़ेब सेलेक्ट हुआ था तुर्की में। पाकिस्तान का एक्टर था सैयद नूर ने कहा वो बम धमाके में उड़ गया, मर गया मुमताज़ेब, मर गया वो, उड़ गया बम धमाके में, इसलिए फिल्म में मेरा वाइंड अप भी नहीं था। वजह क्या थी? सैयद नूर ने जब देखा उसने कहा सर मुमताज़ेब आप पश्तो में काम नहीं ना सैयदुर साहब चे कमन आगो वाले दादा का कोला अगे दे पारा जी मा फर्स्ट सीन उकड़ो का ना देखो डायरेक्टर जी का ना मेरी बात तो सुनिए। हां जी जी जी, हुआ ये कि जब पहले सीन हमने किया जी पश्तो के बारे में था भाई फुल सीनियर एक्टर नास तो नदीम नास तो मुस्तफा कुरैशी शाजमा सॉरी दादा जमा खान ब्रेक वाली हुआ इशारा कोई लगे भाई पर खबर के दास ज्यादा इन्वॉल्व मजेदार है जी मैं बता दूं हिस्ट्री है मतलब बड़े शांति द मिले तासे चतम से में प्यार आ जी हां मे बी मैम जी خیبر سار پروگرام کے تاس تہر کلے وایو ممتازیب سے بناستے ہم جی حاجی سے بناستے منگرن زڈن دیر خوشحال ہیں تاس خوشحال ہیں شازما حلیم صاحب دا انکشافات نہ پس ما تے یادیگی فقیر اے پی یو دا سے سپریچول فائٹر او زمون ددی سی می دا وزیرستان اڑا جی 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 دی باندې مونږ ته یو سپیشل ٹاسک ملو شو یو ہیڈ آفس نا جی جی نو اگے کی چی کم ٹائٹل کریکٹر او اگے دا پارا ریکمینڈ شو ممتازیب سے ممتازیب سے اگے خود ددی زوانی او ینگ او بالکل دس سمارٹ ہر وقت ٹراؤزر او رنگین شرٹوں او لاس کے ڈینیل ڈبے او دا کرو فربو نو دی چ سوخت اگا گیٹ اپ او کو فقیر اے پی سے بولا او بیا دی اگا لباس چوا چولو دا کپڑے چوا چولو ادی زے پوری او اگا پگڑے او تڑلو لاس کے اسا نیولیو او لوکیشن باندې چې دی لاړ نو ازور سه کسان د هغه علاقې هغه چې دی ته وقت کنه چې دا خو بیا ژوند نو هغه اسمو کې باندې اتیات کې چنه کینی دا سه ټول دا سه کې راځي کې کنه اتیات کې کنه سه دی مخه ته دی چې وقت کنه نو یو راځي لاس چپې مطلب صحیح او دی خپل لاس لګي دا چې کو نو رو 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 توفیق شاہ دیتے نور خوند رہا لو نو دی ٹول تھا شاہ ماشاء اللہ دا اگی بوئی منگلہ دواو کئی جی آگا ٹوپک بے دیا رکھتے کی خو دا سے دیتا ناشتا مسعود کا بارے ڈراما خلا رکھا نا یو رکھتا آپ پروڈیسر ہوئی یار خودی تو منی دارا ولی یار چنو مسعود دا سکی لگیا دا ہوئی چی دمازہ رازم رازم دیل خون ورکر دیکھ دوڑے ٹیم شو مونگا ٹول کی ناسو دوڑے تا کی ناسو یار ممتاز سے براغ وار ممتاز سے نا نظر دوڑے نو خرم زمود جو ما ڈسٹرب کوئے ما ما ڈسٹرب کوئے ما اگر ټول خلک ناشته داسې وته ناشته دی له خون ورګ نه دی هدا پورې چې ما خام شوټینګ پیک اپ شو اوس دې تر پروڈوسر وای چې گیټ اپ کوس کا لری کا دا ګیرا نه ما ته نه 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 دا پری دی دا بم داسې ولې چې زموډ کیم زما مغم سٹانس کیم ما خبره واره ما ته هغه اثر دا مې وشو چې هغه نه پس مونږه خو لوکیشن نه رالو
نو ډیر موده پس یو ګیپ رالو زمونږ ملاقات کې نیور سکور کې ناشتم نو خار والا کور کې نو ګورم دا رالو دیدی دامره دامره زلفی آج بیا وختلو یو او بیا جناب دی مړکیه چولی و او سرغون تی شرطی چولی و او شا مالی مقتاز سی چرتی بس وی سکار دا پار راغلی نو مالی اسی تا سر ملو شم هلو هلو مالی که نا بیا مونگا چای وی اسکلو دیر مودا پس نا گیٹ اپ کدر درامی راغلو نا نا دا دا بیا سر و فقیر اپیزه روحانی لا خوش بیا غینا وو تو دا لا شکر دی چی دا اوریجنل حالت کی رالو گینه دی وقت بچه تا روحانیت کی بچه تا مزار مزار کی رونو کی بناستو روحانیت کی زداسی آقا دامر زیاد انوال شیو چیارا خلق تا ما تا صدیق اکبر ویل ممتازی بچی دا نورتا ہوئی چی زو ایکٹوری ما دا خمی گیر لگا ولی دا اگوی خلق بویلا وی پیر سے بنگلی چی شہیدانو تا مڑ موائیو شہید زندائی تو وفات شو ہے وی منگ خاک کڑا ہے وی تو خو بیار آلی منگ تا او ناک کو جماعت کیو ما تر صدیق اکبر ویل خبردار چی دا پا ظاہر آنے کی چی منگ کو دامت کو مل بدو کی رانا چی دا مو دو منگ پیر ہوا نو دا ایکچول ڈراما شو ہوا کارا او بیا ضرور آنی تکر کے پاس آنی بلکل اگا ایکچول لائف نا بیا بلکل دا آوتی ہو آو دے کٹ آف شو ہو دنیا نا آو دنیاوی لائف نا کٹ شو ہو دا سر ویختو دے جائے پوری زلفی وی نمال دا ایوم اخپل سینئر دسر با می مینه و بچپن راسی پروفیسر بشارت با و مسود شاہ سے دو نمونگو بچپن مینه و اگا پا خواه سٹیج تیٹرز بیا ریڈیو بیا ٹیوی خو بیا روز طرح لو او دا خدا دی کنی چی هر چاہ سے بیا مینه بے کول کنی عزت بے کول ولی چی خاندانی سڑے ہو دیده وجہ او پروڈوسران دینا با ناجیس فیست باغ خان جی ممتاز خان نن مخام روانی اوخا او فلان کے پروڈیسر فلان کے ڈائریکٹر فلان رائٹر بمگا تا سا مخام شپیوال تا یو خاخا اوکی سر نو پرابلم ار چاہتا اوکی سر مطا امپورٹنٹ ہم ڈیرو ار چاہتا نا بے نا کوا دا دیکھ دا خبر ہو دا آرٹستانو کی دا سے مطلب دا جبی نا ار چاہتا منی محبت احترام اخلاق دا خبر بدی کی ڈیروی چی عام آرٹستانو کی دا خبر بنیوی نو ماشاءاللہ کارم چکم دی کڑی دی ڈرامو کی ایکسیلنٹ زبردست مطلب پورا انوال اختوجو اخپل کار اختباو مطلب دا دی چی دیر ہیروینز چیو اگر دیر متاثر ہو دینا دیر حد نا زیادہ لی سمارٹ دیر ہو سمارٹ ہو آو ڈریسنگ دیر دیر خو وہ ایجوکیٹڈ ہو او مطلب دیر کرو فر سر برات لو ہیلو ہائی ہائی ہلو جانی ہلو بلکل ہالی ووڈ والا ایکسنٹ بے خیر سنجی اور سوال دے رہا ممتاز صاحب جی ممتاز صاحب ہم جون کی دسی سڑے ہوئی چیئے پتہ نہیں چیئے سکرپٹ سنگ گیا دی نظر چی کیمرہ آن شیدہ سو کریکٹر کی راشدہ سنگ ہوئی چاہ سوال ہم جون کی دسی ہے چیئے پروانا کوئی کو دا کریکٹر کی سنگ بے زان دسی انبال کوئی گا ناو خوشن ستا سو دا کرو بھی اس مخت کے رکھنے آرڈر زبردستا سو راگ لی آگے کتاب در خیصت سے بلا آرڈر خیصت سے بلا پروڈیسر جو ڈیریکٹر بابا نجیب صاحب تو پتہ دا نجیب صاحب کلا کلا وہ ہم چھیڑو لو شوٹنگ دوران کے چھے مونگا تری ہو سوات تا آگا خزانہ ڈراما بہترین خزانہ کی تعلیٰ کلا کلا گزا وہ چھیڑو لو کانا شوٹنگ ریکارڈنگ دوران بشرا بابی مارد وہ زبا دم راگا کریکٹر کی تعلیٰ ہوں چھے دبا میں پروان میں ساتھ لے چھے چھیڑ چھار کئی را سرا ڈیورنگ ریکارڈنگ کا نا نو آگا دے وجہ داوا چھے یوخو ما عشقو زکلا بغیر دے او داسنا آج تک مجھے 53 ایئرز ہو گئے اس فیلڈ میں تھیٹر سے لے کے 1968 جب میں 9th کلاس میں تھا پہلا قدم مائی خیر ایز ویلن یہودیوں کا ایک جرنیل ہوتا تھا فردوس جمال جو تھا وہ مسلمانوں کا لیڈر ہوتا تھا تو میں ہنٹر لے کے اس کو مارتا تھا اور اسے کہتا تھا وہ آتا تھا تو ماسٹر رحمت علی رحمت کا لکھا ہوا ایک کھیل تھا یہودی کی لڑکی تو میں جرنیل ہوتا تھا تو ہم قوم کو بتایا کرتے تھے کہ دیکھو اگر تم مسلمان ہو تو تیرے لیڈر نے سردار صاحب نے تم کو کیا پیغام چھوڑا ہے کہ تم غربت میں پتھر باندھو یا دشمن کے پاس جاؤ ان کے قدموں میں بیٹھ کے روٹی مانگو تو میں ویلن بنتا تھا یہودی جرنیل اور فردوس جمال جناب وہ آتا تھا جی ہم بھوکے ہیں ہم کو روٹی دے دو تو میں وہ ہنٹر لے کے اسے مارتا تھا مسلمانوں کے ذلیل کتے جب پیٹ بھوک ہوتا ہے بھوک لگتی ہے تو ہمارے قدموں کو چاٹتے ہو
ڈائیلاگ یو سم یاد دے وہ خدا کی قسم یاد بھی یاد ہے رحمت علی رحمت کا لکھا ہوا کہ مکار کے دوس گپ لگے تو تم ہمارے قدم کو چاٹتے ہو اور کہتے ہو ہمیں روٹی دے دو تیرا خدا کدھر ہے وہ تمہیں روٹی کیوں نہیں دیتا اور جب ہم تجھے ٹکڑا ڈالتے ہیں اور تیرا پیٹ بھر جاتا ہے تو ہم ہی کو بھونکتے ہو کہ یہودی کتا ہے او بابا میں فردوس جمال شرط ہم کہاں پلے کرتے تھے پشاور کلب میں وہ ڈبگری گارڈن میں جہاں بات وہ مشنری اسکول میں ہاں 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 بالکل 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 تو وہاں پہ تو ہم اپنی قوم کا جذبہ ابھارتے تھے کہ بھائی رائٹر لکھتا تھا دیکھ مسلمان اگر تو واقعی مسلمان ہے تو روٹی کے لیے تو اپنے رب سے مانگنا تیرے سردار نے پتھر باندھے ہیں تیرے اسلام ہے ہی ایسا تو پھر وائی ناٹ تمہارا ایک دن پیٹ بھوکا ہوتا ہے تو تم فوراً جا کے دشمن کے قدموں میں حادی صاحب ستاسو پا دی صحافت کے دس جنونیان اشتا سر دسی چل دے دا زمون دا کار دا جنونیان دے دا دا نارمل خلقو کار ندے نارمل خلقو کار ندے ولی جی سوک جنونی اگی دی فیلٹر رازی صحافت ہم سو آسان کار ندے جی آو کنا دے کے بعد سی چی زچ نوے نوے راغ لم نو اگا مشر و ماتوی بچی بچیا دسی او گرنا چی ستا نا پلار شتا نا مور شتا نا رور شتا نا خور شتا نا ستا غم شتا نا خادی شتا بستا دا جون دے دی کے بعد آنا وی چی چوٹی با کون پلانے ڈنگ رہے مجی دا ہوئی بس وی بس دا بتا تا پتا ہو رہے گی خما اس نا تا ہوئی یعنی دی کے سر روٹی انیس تا جو دا مخ کی پریس کلپ کی با دیر فنکشنز با کی دو دا آرٹسٹان سرا رائٹر سرا دا سے معتبر شخصیات چی کم دی آگا دی اس خوب دا سے زان زانی دا یو قسم مطلب دا دے چی رائٹس خبری کی گی چی یارا سا پلات راتا ملاو شی سا فیسیلیٹی راتا ملاو شی سا داغا ملاو شی مطلب آگا کاؤس چی کم دے چی خپل دی پروونس دا پارا او دی اوچتاولو دا پارا دی بیٹرمنٹ دا پارا آج کم ریگولر پروگرامونو بکی دل التنا آگا اس نکی گی دا آگا شا سر دسی چل لے چی زمان دا خلقیم پا دی دوس خبرو کچھ خیرات من یادت کرتنا سر یعنی اس چپ ایکچولی یہ ایک گیم ہے چالا خبر ہے اوکے بالکل اوکے اوکے کوئی ہیز دا پوائنٹ راکو او داز تا تا ولے وے ما دے تا ولے وے ما بیکاز یو بوث اف یو یو ار ان دا سینئر ایکٹرز اینڈ پرسنلز سینئر موسٹ پرسنز ہیں اپ دونوں اس وقت جو بیٹھے ہیں اپ کے پی کے میں ہے تو پورے پاکستان میں کے پی کے میں اس وقت اپ سینئر پرسنز بیٹھے ہیں اور ایک کتاب ہے اپ بھی اور اپ بھی آرٹ کی دنیا کے حوالے سے یہ الگ بات ہے وہ کتاب رونمائی نہیں کرتے آپ وہ باتیں دل ہی دل میں رکھ لیتے ہیں گیم یہ ہوا کہ جناب جب پاکستان بنا پاکستان سے کلرا سے جوڑ شو اور سیاستدان دے کرسی پہ جنگ کے مطلع شو لو دوی کوشش ہو کرو چھے علامہ اقبال کو جلدی دفناؤ اس کی کتاب بھی اس کے ساتھ دفناؤ ٹھیک ہے جی اب گیم شروع ہوئی کرسی کی اب آرٹ کی دنیا کے لوگ رہ گئے ان کو ختم کرو ایکٹروں کو ختم کرو نام نہاد ملاؤں کو اٹھایا انہوں نے پیسے دے کے نام نہاد ملاؤں کو بنو میں بھی ڈگریاں بکتی تھی مولانا کی مولانا ہوا ڈگری مفتی صاحب ڈگری میں خرچ ڈلا او اگے چوک او جی پہلا خبر یاد ساتھی جی زم بریک لا زبا زم لگا بریک لجی بڑی شانتی دما حلم تا سوچ تا مزے منگا وچ تنزو ہم دل تیو خبر بجاری وی دمے نہ بس بیا مونږ رالو تاسو ته مونږ یو ځل بیا هر کله مونږ سره وخت کم پاتې دی زم چې امجد حاجی صاحب سره دا دغه کوم چې دوی امجد حاجی صاحب تاسو مطلب ول سکاله ما تنن دغه ډیر لوی وخت د سیتیر شي 16 17 سال وخت د نه پس خو شناختی کارت ملو شي او کارت شناختی کارت ملو شي خیبر کارت ملو شي خیبر کارت ملو شي خیبر کارت جوړ کړي خیبر سره یې خیبر ګوري سو محسوسوي شروعاتو کی منس کی اس سے بدلن رالے دوی تمام
ټول ناول خود سے چرچا چې دی سیمه کې ضرورت د سیو پلیټ فارم چې به کم کې هر چاله موقع ملاو شي نو دی حوالے سے زو ویم چې حسن میوزیک حوالے سره خیبر خ کار کردگی دا ډیر د سی نو نو خلک راو چت کر چې خلک وچ دا کم جا را بالکل وچ اور پیټی خو یو ادارو ہے کہ بچا چل چانس پہ نه دو نو خیبر غول چانس پر کو دین علاوہ کرنٹ افیئر کې ډیر خ کار کردگی دا ډیر خو خو انکران پکې راو وتل صافیان راغل صبح کی بیا بار لاڑل کو دی خیبر پہ شیشہ منے وہ کارا شو نو می جوڑ کو بیا لاڑل نور ادارو تا لاڑل خو یو کمے ما تا چکم محسوسی کی اگر دا ڈراما والے سرا کار شیرے خو آغا شندے نیشے سنگا پکار او حالی سے کو خبر تا معافی قرآن مستان سو خبر کٹ کوم چی گوری حالانکہ سرکاری دارا دا حالانکہ فنڈونا وہ تا ملائی گی فیسیلیٹیز وہ تا ملائی گی ایکوپمنٹ ہر سشتا اگر نا علاوہ تا سداو گوری خیبر تا چی اخپل اگا محدود وسائل کی دے خدا کو سرم خبر دیم ڈراما فیسٹیول کڑے دے دلتا نا او اوپن چوائس سے ور کڑے دے دا پرائیویٹ سیکٹر تا چی راشی اگیم خوب موقع تا ملاو شوی دا کمپیٹیشن ڈرامیم شوی دی بیا رمضان شریف پروگرامو ناو گوری سپیشل پروگرامو ناو گوری مطلب دا اگا دام را ہیوچ یعنی ویرائیٹیز کی منما خوزایم چی ددی منی توجہ پکاروا نور دا سو گوری یعنی ډیر سینئر فنکاران بالکل آؤٹ شو هغه په دې شیشه باندې ښکاره شو هغه له کار میلاو شو خلکو کتل چې دوی دا روان دي هر څه شته خو زه وایم چې ډرامه والې سره کار پکارو مخکې به دوی فیسټیول ګورو هغې مې نو ما لیکل به کول ما له به تھریډس میلاویدل چې وایي تا ولې داسې لیکل کړي نو ما ظالمانو چې ستاسو منې لیکل نه کوم نو تاسو به څنګه ښکارئ دا خو هغه حساب جنگل میں مور نہ چکس نے دیکھا بالکل اس زپ نے لیگل کو نور بھی پی گی نا زما خوش ہو جی اور جس تا سدا ہوئے جزا اکثر کہ زما شوق ہے ایکٹنگ کم خاج زما شوق ہو کچھ پی ٹی وی تا لاڑم بل انکشاف تے جی پی ٹی وی تا لاڑم ولت چ ما حالات کو ڈیر غٹ فنکاران نو سمونے نہ شما گستے خو چاو حالت ما کو تن ما بیا تو وی وستی ال دا جمعہ تلن میں خد جدی غم دا نو مراد ول چ ما دا خو تبوی دا دا خو سی بار نہ رہنا دا خود اندر ٹولا تیار تیار دا جی نو بس اے نہ بس ما نہ نہ بس دا صافتی ٹک دے میں دا کار خو ڈیر گران گران دے خو سر بلوچستان کی فن خوخی فن کا خوخی دا یو مس هغه تم او بل ګور شازم صاحب اوس خدا دې زم خلکم یو له حسرم کم نه دی اوس سہولتونه مرا له پیسہ مرا له دی خلک مونږ ته پکار دي چې مونږ په خپل ودري ګو خپل خو باندې مونږ کولی شو دا څه خبره نه ده سر دې اوس دا خیبر وګوره کنه دا چا شروع کړ دا چا کړی دا پښتانه خو نو خو غوړه کیسې به بینه راغلی کړی بھائی سر دیا سرم کڑی کنا اکثر خلق ہوئی چی بھائی دا کاروباری پلانے میں دا کاروبار دن چھو کولے زاغو کاروبار لپا رکھو تا سو برو چچی ہوئے گا نا تا سو خرچی کی پیسہ انوال کوئی دا سرمایدار دی کہ داما کے انویسمنٹ کولی شی کنا درادی شی درادی شی سر جی زمان دا پختانوں کے دا یو غٹ مصیبت تے پختانوں کے یو مصیبت دا دے چی دو وی چی نما پخپل کار کول نه بل سو پری دا یو غټ خراب سوچ دا دے او بل دا دی چی شارٹ کٹ غواړي شارٹ کٹ غواړي بچت فوٹو سٹیٹ مشین چی دی خو نه انویسٹمنٹ کو ما خو نه پروفٹ نو دا پروفٹ کو نه اول بت دے سټڈی بګوري وی غټ پتاوان کیږي دا سی خو نه وی گنا اول بت دے سی بیلی ب بیا بت راځي گنا شروع کی دو تب مشکلات راغلی دا خو نه دا مو آسان او ډیرو ول نسکار دو دا څنګه به چینل چلی لګیا دا جی راخو دا ټول یم یم پروڈیوسر کو دا دا پروڈیوسران دے ای وی ٹی والا دوی تا سلام جی او شو دی دا چینل پخپو درول او او جی او وی ته نو مالکان خو پنجابی وخت سپتو دے پختو روایت او یا دے پختو اغا هم دے دے ایکٹران او پروڈیوسر زلکان او دی محنت تو ها ها رورے خیبر اوغ مقام تو رسو چی پی ٹی وی گوان دے ادارہ اعلان کنو جی پی ٹی وی خوجی چی مقابلہ شروع شو لاڑو سرو پڑو کنے کلا پوری مقابلہ نو ان بلاگانی وی چی مقابلہ پرائیویٹ سیکٹر شروع شون تا سو گوری پی ٹی وی سہ حال شو جی جی اگا اس نے سو پر ترکی پر ڈرامہ چلی گی نو دا خوٹی دا افسوس خبر دا دو مغٹ بلڈنگ دے دو مغٹ ایکوپمنٹ دی افرادی قوت تا سرشتا تا سو کار والے دا ٹی وی باندې کام چور دی کنے او دی دا نن سما چی نورم دا سی روپے وال چینل ہی خیبر خپل یو سٹینڈرڈ ساتھ لے دے اس ماشاءاللہ تاسو گوری دا پروگرام نو سٹینڈرڈ
بالکل یو سنجیدگی او یو پکې معلومات تاسو ته ملاویږي ایجوکیشن وته ملاویږي انټرټینمنټ ملاویږي نو دا ډیر خټه خبره ده یو ینګ جنریشن کی ویل ایجوکیټډ خلک راځي خلک رالو او ته موقع ملوي چې چاله موقع چاله پلیټ فارم یې کنه آی لپاره خلک راځي چاہے تو پتی دلتا ماتا عزت ملاوے گی دلتا زما قدر کی گی اب خام خا رہا نو ڈاؤٹ نو ڈاؤٹ جدا شی نو خام خا برا جی خو جاغه ی رہی چ پتہ نہیں شدل تو مما سر سب کم لبا کی دسی چل کی جدا ی رہی نو سوک برا جی تا نو ددی حوالے سر خیبر کی خلق سیکیوری خدای چ زما مج نور م خوش ان جات ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله بلکہ زخو ریکویسٹ بکوم خلق تا چ کم خلق سرمایہ کور کی بوجو کی خدا بورو کی خدا اگر راولی دل تک کی نہیں لیکن خیبر سرا دلتا انویسٹمنٹ ہو گئی ڈرامے تو پروموٹ کئی دے کے انویسٹمنٹ ہو گئی وہ پروفٹ دے پکے ڈیر خا او تا سوچ دا سی اگر کوئی نو دا سی زمانگ دا پرامس چی دے دا با پروموٹ کی سر جی دا دے والے دے کی دا سی چل لے زمانگ دا خلقو کم لگا لگن کپی دے کی کئی سو پروڈوسر راشی ظالم بچن وہاں خونے پی گی تو خو پی گی کنا نو ددو دا سوچ جی ما زان جوڑ کرے اور دا سڑے میں تت تو خیر خودے دے پنے کا واڑا تو سڑے دوما انویسٹمنٹ کی لگا ہے فائدہ وار کا لگ جان لا اخوتا لا پاری کی گنا چے تو یوز دی دا گے جو سو باسی او بیا سو کہ یار دا خود یار خلا ہم دس انڈسٹری لا کا فلم انڈسٹری ولا لا دا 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 بنیادی خبر دا وجوہات بالکل سرا بغے اب ہم شوقی بدل تدوب ہم بیچرا شاہ سامی دا تے او کھے جاوا انہاں ڈیر خلا خراب بالکل بالکل کم پوری چ منگا اجتماعی سوچ نہیں کرے گنا نجیب صاحب سوال نہ پیدا کی چ اس بالکل دے دا پر پوزیٹو سوچ پر پوزیٹو سوچ چ بھئی 100 روپے گھٹی 2 روپے دی مال را کی 2 روپے دیتا دلتا کاسٹنگ والے سرم دسے چ یو ڈرامہ کے نجیب سے ضرورت نو اب یار نجیب سے خودم روپے اخر دے نو چ نجیب سے کردار یو غیر معروف ادا کرے ممتاز سے کردار یو دسی اس لار کے کسی والا گرزے دلی خو چی چیک ماسر نیم کی جی ممتاز سو ڈرامے سم یار بھائی بالکل سم یار بالکل شازما بابی پے اخو چ بس برا چھ من بدا جنی برا شی کنو کہ او خدا دے پنے کوڑا شازما بابی بالکل اگے کہلے برت سنگ رسے نہ جی اخ پیسی غواڑی او یار پیسی بنو ڈیفینیٹلی غواڑی خپل سٹینڈرڈ ہے خپل جو دا سٹینڈرڈ ختم شو نو گورے انجام سے دے روان دے صرف مخ خرسی کی ایکٹنگ میکٹنگ نشتا صرف اگا میک اپ دے جی میک اپ کو بیا کردار میک اپ دے جی صرف میک اپ دے بس خبر لیا کر تپا دے دا لیاقت تپا دے دا وہ صرف میک اپ کھنے کی ٹیلنٹ پاکار دے جی ٹیلنٹ نہیں کا نا روان نہ پیدا کی گئے ریاکشن نشتا وہ کوانٹیٹی زیادہ کا کوالٹی چیزا ختم اڑخت کا اڑخت کا کوالٹی پری سر شي خپل خيټ اډکوي تل جي ګلان جمالي جوړ شوی تا مهنت کړه دې تا ویورز ناظرین وکنه ینګ ایج کې به ته چیرات لې خلکو ویل نجیب ګلان جب صاحب ډرامه چلی آی ریممبر ما ته پته ده چې مونږ ډرامه وا اردو وین کو پختو نجیب صاحب په پورا فولی هغه کې انوال زمیندارانه کریکٹر دے دا کریکٹر دے چهره ایکسپریشن आवाज هغه اپس اینڈ ڈاؤن هغه ریتم آنند سب ایکٹروں نے چرتا دا دو یا ڈراما جی ان کو وہی بات ٹھیک تھا جی شازما حلیم پروڈیوسر ہے پیسے میں وائٹ کرے ممتا اے کہ ماں نجیب صاحب نو ولدل خو هغه تیمور خان ما ته اوسم یاد چا هغه تیمور خان او هغه کې نجیب صاحب بنو اے کہ دستر گو ایک دو بده شو په نه تر سره له دا نه نجیب صاحب یو خطرناک هغه چې بس دی دستر کې به همیشه رپول یعنی سړی دی په کار په نیت دی او په خکاری مو هغه ډرام نو دا کیریکټر یې کنه هغه دی مامو مالما امجد او ممتاز صاحب یو یو لفظ کې یو میسج را کوي کول څه پکار دی انسانیت والا نشم ویل ہے دا ڈیر غٹ سبجیکٹ دی اگر تا او ویلا پیسہ راوڑا سیریل شروع کا او غینا پس بے او گورے چی خدا اور محبت اللہ و انسان او بندہ او پروردگار او دا بغیر زبا دادر تو ایم چی بھئی نن دور کے کا شہرت غواڑے اور کا پیسہ گٹڑ غواڑے سیاسی ایکٹر بنو قوم کو دھوکہ دو دگ دگی بجاؤ نوٹ کماؤ کرسی پہ بیٹھو عیاشی کرو پاکستان ملک کے ناپرساں ہے کوئی پوچھنے والا ہے ہی نہیں اینڈ بی انجوائے نو ددی خلقو نن انجام تا سگوری لگے انجام کفات عمل کو راغلی اخو تم محسوس ہوئے دابے محسوس ہوئے بیکوز یو پیپل آر ان ایکٹر انویشرز یو عام سڑے سے عام سڑے ہم چ محسوس ہوں بالکل صحیح دابے محسوس ہے صحافی دے کام جی امجد صاحب تو دو خبر خو سید دو ما تدا چڑائی بخوگی کنا دا روئی گوری انسان بیا منفی شی
او زه خو يم چې امید منه دنیا قائمه ده کنه اکثر زمونږ دو سر خبرې نجیب سے ته دو خبرې مار لګ موټیویشن مرا کوي چې دو کلمه یو سه خبره ماته یاد نشي دونه کړي امید خصاتل پکار دي خود سه د چې زمونږ خلکو لم لګ سوچ پکار دي چې د بل سو لخص سوچو کې نو تبم خشي ویری ګډ سره دا زما غدي بل بل سره لخص سوچو کنه ځان لبم ماشاالله او چې ته بل کوټه ځان لبم ته خو بالکل جی بار مګلا دغه سی ما یو سکه دل نه دی پکارم تاسو سټ رضایت مننه جی تاسو سی تاسو سټ رضایت مننه زمونږ د کتون کوټ رضایت مننه چې موږ برداشت کو دا یو نیمه یو ګنټه ډیر مننه ډیر مننه تاسو مننه وای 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 تو مینو خان احمد نو خان او یس یس نو مینجر دی یو کرنل له ورې دی جی او چې موږ ټول کمیونیکیشن یو ځای وي دا نه یوازې د پروډوسر خبره ده دا نه یوازې د رائټر خبره ده دا نه یوازې د اکټر خبره ده دا نه یوازې د ټي وی خبره ده دا نه یوازې نه ده ټول د ټیم ورک ته هغه به راځي کیږي نه پدې کې با هر یو انسان خپل رول لوبي البته نه اوسیز راوزي او چې کله موږ زونه صفاکو موږ خپل ضمیر راجوندې کو الله بکار کیو کنه موږ زمير ته ټاټا بای بای وو پاغه باندې خار واړه بس بیا خبره ختم ده کرام کوتونکو ډیره زیاته مننه ان شاء الله بل بوت پوری با تاسو هم انتظار کوي موږ بم دواګان کوي موږ هم خپل دواګان کی یاد ساتي د بل بوت پرز با ان شاء الله موږ سره خپل نور نور ملمانوي تر هغه وخت پوری نجیب الله انجم او شازمحل لره اجازه ده الله